پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کڑی دا اسریعو بالجنازہ جنازہ کی سکوئی تادی کوئی فَإِن تَكُ صَالِحَةً فَخَيْرٌ تُقَدِّمُونَهَا إِلَيْهِ کچرت دا سڑے نیک عملی دا ملے نو یو خیر او یو خطر اب تیوڑے نو تعدیو کی چی بس آگا خبر زیتا سی جی ورسی کم خیر چی رد پہ انتظار دے او دا کم خیر چی دے پہ انتظار دے چی بس دا خیر سرم ملاو چی نو سلم لیٹ کڑے نو دویم معنی دا دویم خبر دا دا وَإِن تَكُ سِوَا ذَلِكَ او کچرت دا دی نیک نیک عمل نالاو بل سی اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دامونی جب دا عملی دا ٹکے دوما کرک جن وگانو دیسی ہوئی وی کد عمل نیک عمل نی او بل سی او بل سی خوب دا عمل بھئی کر فَشَرٌ تَضَعُونَهُ عَنْ رِقَابِكُمْ نُبَيَوْ شَرْدِ دَخْبُلُوا گُونَ كُسْكِ نُسَبِكَوْ جِسَاتَ الْحَمْدِ متفقن علی دا حدیث پر صحیح بخاری سے مسلم کی دی دا اسرعو بالجنازہ تعدیو کی جنازہ کی دا دی دو مطلب علماء ذکر کی یو معنی دا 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 مخ کی ذکر شئی دا خبر پر شئی تفصیلا یو معنی دا دا چی کلی انسان مرشی نددپا غسل کفن دفن کی تعدی کوئی یو معنی دا لیٹکے بینا مخی حدیث تیر شکر چی ندی جائز چی دیو مسلمان جوسے دی اگه ایسار کریش نیچو سڑے مرشی اگه دی بکور کی شپب تیرے او دورزی او رز پروتی یا دلتا لکسنگ چی پا مردخانه کی پروتی او دے زوان مندی ویوی زی کلی تلیگا ما او زخ پل پختو پرکو ما نو دا غیر شرعی طریقہ دا چی سوک مرشو او دا دا تو ام کپی مینی که خپلوان دی مر شو پی مینی کنه نو چی سمر زر تر زر تا دی قبر تا کزولشی دستار دسر مینه دا سمر زر تر زر چی تا دی قبر تا کزولشی دوم رستا دسر مینه دا او کچر تا دی خپلی پختو غم دسر ای او اکثر ام دقی چی پختو دا زکی جالتا و بخل کوئی جمل ایرانه او نا خو بے جدا مسئلہ دا خو دے گی مڑی سر امینہ نیچ دی مڑی غریب قاسم دنیا نا تلے دا غصر دے سم محبت تے مڑی خبری کی چیزیں پاکستان تے یوڑا خو مسئلہ اس طول دا دے چی دے پا مڑی وانے خفل اگم خائدی کئی دوری سم نیچ دی فلنم پی کئی او دل تے دا گرم گرم کی گیم پا دے زکر چا اکثر پا دے کمیٹیانو کی دا نمونی لکلی نو پیسی دا غوی دے طرف پینزه سوریه لیتی قرز اختری دوله نورکو خوچی کل واسه مڑی شو او ده کمیٹی پیسی بکشتی نبس رو را پختو ده و نمانگه حولو و منگه دیس اتزر لزر دین زیادی ده و بیولگی کدک اتزر لزر ده بچو تا ورسی ده خزی تا ورسی ده طرف بیلی و خیر کاروشی نو فایده اگه تم ملاوشو تا تم ملاوشو ملے میسا رہو یو مانے داشو